السلام علیکم زیم امجد عزیز ملک او تاسو ګوري کسوټی ډیجیټل نن زمون په سټوډیوز کې ډېر درون میلمه موجود دي او دوی راغلي دي شمالي وزیرستان نه مونږ هر کله وایو نور بیرام د نور بیرام ډېر مننه تاسو کسوټی ډیجیټل دفتر ته رالی زدا تاسو کوم چې طالبان حکومت کله رسې راغلي دي په شمالي وزیرستان کې څه حالات دي کمونګو ګورو اپریشن ضربعظم نبادا شمالی وزیرستان کې تجارتی سرگرمی چوي هغه مکمل سٹاپ شوی وي هو اوس چې نوې حکومت کله نه راغلی دی افغانستان کې د طالبانو حکومت شمالی وزیرستان کې تجارتی سرگرمی انتهایی زیات شوی دی هغه پښتنه کمونګو کولته کو ګورو نو صورتحال دا غلی چې تجران وایي چې کله به مونږ شمالی وزیرستان ته فروټ راوړل یا نورا ویجیټیبل مې راوړل هغه ګاډي به چې راتلل غلام خان بډر پورې به مونږ نه فی ټرک باندې 40,000 روپۍ ټیکس راتلو خو چې طالبان کله نه افغانستان کې راغلی دي نه هغې ټیم نه پس او خود ساخته ټیکسونه ختم شوي دي نو هر تجر کوشش کوي چې میرانشاه ته دای فروټ راو باسي ویجیټیبل راو باسي اغه ویجیټیبل او فروټ چې راشي میرن شاته اغه په کسٹم باندې راځي غلام خان بډر باندې اغه د پره بقاعده کسٹم دی نو اغه کسٹم دی یالته ورکی نو دا بیا راځي په خور ته بنو ته کراچۍ ته مکمل ملک ته پره اغه فروټ راځي نو شمالي وزیرستان باندې ډیر زیات اثر ځکه ولیدلې غورته ورځ غلام خان بډر ته ځلاړم غلام خان بډر باندې تجران وې چې یو طرف تا کا طالبانو طرف نه مونږ ته اسنتیاوی ملاو شری بل طرف ته یاد صوبایي حکومت په وینا باندې یاد مرکزی حکومت په وینا باندې مونږ ته پاکستان حکومت طرف نه ډېر سہولیات ملاو شول اغه ټیکسونه چې دی اغه ټیټ کړل نو مونږه په دې معاملاتو باندې اوس ډېر خوشاله یو او تجارت دومره زیات شوی دی چې په غلام خان بډر باندې فی الحال وخت کې کتا سو وګورئ په سوونو ټرکونه ولاړ وی خو صرف یو مسله راځي چې هغه لپاره چې کوم چیکینګ پوینټ دی اغه چیکینګ پوینټ کې بی ڈی ٹی مونږ زیاتول پکار دی اوور سره چې کومه اندرون کسٹم آفیس ته هغه کې عملات جتول پکار دی ولې چې کله فروټ راشي یا ویجیټیبل راشي هغه د ګرمۍ نه دو تین غنټه کو درېږي نو هغه ځای کیږي نو هغه په وجه سره الله کونو باندې نقصان راځي نو هغه جتول پکار دی نو الحمدلله بډر نه چې کوم غلام خان بډر هغه باندې تجارت ډیر زیات شوی دی بل طرف ته عوامي سطح باندې خلک دا مطالبام کوي چې بشک شمالي وزیرستان ته افغانان راځي په ویریفیکیشن دی راځي په ویزو باندې دی راځي خو لکه څنګه چې په تورخم باندې طریقه کار جوړ کړی شوی دی دغه سی په غلام خان بارډر باندې الته ویزی سیکشن جوړ شوی دی آفیس جوړ شوی دی نو په کار دی چې افغانانو ته دلته تجارتي سرگرمۍ ته را پرېږ دی او شمالي وزیرستان خلک چې دی هغه ته لاړ شي نو دې سره به د تجارتي سرگرمۍ سره سره الته چې بیروزګاری ده هغه به په مکمله توګه ختم شي او ور سره چې کوم غربت دی هغه به هم دې سره مکمل کنټرول شي نور بیرام شمالی وزیرستان چې کله موږ ذکر کوو نو یو ډېر مشکل وخت خلکو تیر کړی دی او څنګه چې تاسو خبره وکړه اپریشن ضرب عذب نه پسلته بیا امن بحال شو او خلکو ته اوس موقع ملاویږي لګیا دی چې واپس هغوی خپل خپل کورونو ته راځي خپل کاروبار بیا شروع کړي نن سبا خلکو هلته رهن سهن څنګه دی اپریشن ضرب عذب نه پاس شمالی وزیرستان خلک انتهایی مشکلاتو سره ځکه مخامخ دي چې کوم دی تجارتي بازارونه وو چې کوم میرانشاه بازار وو میرلی بازار وو هغه چې کله بیا جوړیږي په پښو باندې ودرېږي نو دا ډېر ټایم اخلي خو بیا هم الحمدلله که مونږ وګورو امن او امان مسله چې څنګه مخکې وه هغې نه زیاته اوس ځکه ښه شوې ده چې کله به مونږ میرانشاه پریس کلب ته راتلو په اپریشن ضرب عذب نه مخکې نو کور ته به مې درې ځله ټلیفون کولو چې مونږ پریس کلب ته ورسېدو اوس موجوده حالاتو کې که مونږ شپې راځو که ورځې راځو هغه مشکلات فی الحال وخت کې نشته خو بیا هم الحمدلله که صورتحال ښه دی خو تجارتي سرگرمۍ روزګار چې دی هغه چې کومه خلکو لکه توقع وه یا د انضمام نه توقع وه هغه پوره نه شوله هغه نه مونږ روزګار ورکړی شوی نه دی خلک اوس هم تجارتي سرگرمۍ لټوي او بیا هم که مونږ وګورو چې کوم سرحدي علاقه دی که چین بډر وګورو یا نور ملکونو بډر وګورو هغه خلک ډېر خوشحاله ژوند تېروي شمالي وزیرستان خلک اوس هم مشکل سره ژوند تېروي په کار دغه ده چې مرکزی حکومت صوبایي حکومت دی ته نور هم اسانتیاوې ورکړي نو هغې سره به هلته نور هم خوشحالي راشي لیکن انضمام چې کله مونږ خبره کوو نو تاسو نه هم رایې اغستلی شوی وو هغې نه پس به انضمام شوی دی اوس څه کمی دی
ګوره انزمام کومګه وګورو ځا ول با حیثیت صحافی د دی سیز په حق کې هم چې انزمام وشي ولې چې دلته فټ سیکریټریټ د جنرال مشرف په ټیم کې جوړ کړی شوی وو مکمل فندونه برتل خو په خلکو باندې لګیدل خو بیا خلک چې کله انزمام اعلان وشو خلکو ریاکشن ځکه نکړو ظاهر چې دی داته وکوه چې مونږ ته به فندونه راشي مونږ ته به روزګار راشي مونږ ته به نور موقع راشي خو بدقسمتۍ سره په انزمام کې هغه ودې صرف ودې پاتې شوې که وزیر اعظم راځي که وزیر اعلی راځي که نوره وزرا راځي چې کومې هلته دوی دپاره اعلانات وشي په هغه اعلانات باندې مکمله عمل درآمد کیږي نه نو خلک ورو ورو د انزمام چې کومه مایوسي ده هغه پلو کیږي ځکه پلو کیږي چې انزمام نه دوی توقعات زیات وي نو هغه نمونه فنډونه هغه نمونه طریقه کار دوی ته مهیا نه شو چې څرنګه خیال کې خلکو خیالات اوس هم د شمالی وزیرستان خلک چې دي کیمپونو کې دي یا ټول واپس راغلي دي اوس هم که مونږ وګورو د تخیل تحصیل او د شوال تحصیل دغې خلک چې دي لکه د تخیل تحصیل کلیر شوی نه دی ورسره شوال تحصیل کلیر شوی نه دی داسې که مونږ وګورو اپریشن زربیزه په دوران کې افغانستان ته په هزارهاو خاندانونه لاړ شوي وي ما تېر ورځو کې ضلعي انتظامیه نه پوښتنه وکړه هغې ووی چې شپږ زره پورې خاندانونه اوس هم په خوست کې مشته دي نو که مونږ وګورو د تخیل تحصیل او د شوال تحصیل متاثرین چې دي هغه په بکخیل کیمپ کې اوس هم موجود دي او ورسره سرحد پار خوست کې هم موجود دي او هغه په حقیقت کې هغه نمونه وخت مشکلاتو سره مخامخ دي چې کوم ودې دی سره کیږي هغه طریقه کار باندې دی یا کیږي نه نو دوی هم دا وایي چې یاره که مونږ علاقه کلیر شوی نه نو زر نظر دی کلیر کړی شي چې مونږ واپسي وشي څنګه چې تاسو ذکر وکړه چې اوس هم څه خلک په خوست کې دي طالبان حکومت راتلو نه پس او تاسو خطر خو نشته نه ګوره که مونږ وګورو افغانستان دا یو بالکل حقیقت دی چې کا په اشرف غنی ټایم وو که اوس ټایم وو زمونږ د شمالي وزیرستان خلکو هلته ډېر قدر احترام عزت ورکړی شوی دی هلته کیمپونو کې او ډېر امداد ورسره شوی دی نو اوس هم هلته که مخکې حکومت کې وي که اوس حکومت کې وي دوی ته داسې څه مشکلات نشته خو بیا خپلو کورونو نه بهر دي بار بار دوی مطالبات کوي چې مونږ ته د لارې جوړې شي مونږ ته د لارې جوړې شي تېرو ورځو کې کوم ډیپټي کمشنر دی هغې سره مونږ انټرویو وشو هغې وویل چې مونږ کوشش دا کوو چې اوس په موجوده حالاتو کې دغه متاثرین راولو هغه انتهایی بیا په مشکلاتو کې ځکه دي چې خپل کور نه خپل کلي نه خپل وطن نه ایخوا پرته دي بل افغانستان هم په پښو ولاړ نه دی خلک هلته هم په غربت سره ژوند تېروي نو دغه هلته چې کوم ځوانان دي خپل هغه کوي محنت کوي خو هغه مشکلاتو سره مخامخ دي اوس پورې راغلي شوي نور بیرام تاسو سینیئر صحافی یې او تاسو ډېر قریبي تعلق دي ډېر نږدې تعلق پاتې شوی دی طالبانو سره اوس کوم طالبان قیادت دی هغې حوالے سره تاسو څه ګڼئ چې په افغانستان کې اوس دا حکومت مستقل بنیادونو باندې به روان وي که څه دوی ته پرابلمز به وي ګوره که مونږ وګورو طالبانو مخکې چې حکومت راغلی وو هغه 95% علاقه باندې په افغانستان کې حکومت کولو دا واحد طالبان وو چې هغې ټیم کې به دی امن و امان داسې روان وو چې یو کس به د خوست نه روان شو کابل ته نو هغې ته به چا په غلط سترګې ونه کتل نو اصل مسله د ترقۍ چې دا هغه د امن و امان سره تړلې ده کومه علاقه کې چې امن و امان نه وي په هغې کې ترقۍ ناممکنه ده نو که مونږ وګورو دغه طالبانو راتلو کې یو خو طالبانو خپل ډېر زیات جنگ لړاو کړلو بل که مونږ وګورو دې کې د اشرف غنی او د کرزی حکومت بقاعده لا ځکه وو چې خلکو ته نه روزګار ورکړو خلکو نه غربت ختم شو هلته خلکو ته نه نور سهولیات میلاو شول نو خلک افغانستان ول سره که مونږ خبرې وشي ما تېرو ورځو کې خوست تجرانو سره خبرې وشوې هغې وی چې مونږ دپاره که امن و امان وي نو مونږ په پښو باندې خپل دمره ولاړ یو چې مونږ تجارت کولی شو خو په تېرو حکومتونو کې نه دوی ته امن و امان ورکړی شوی وو نه نور سهولیات طالبان که مونږ وګورو طالبان چې چېرته هم په افغانستان کې حکومت راغلی دی هغې کې امن و امان مسله چې ده هغه ډېره بهترینه وي نو هغې په وجه سره مونږ دا هغه لرو چې افغانستان کې به نور ترقیاتي کارونه لکه اوس موجوده حالاتو کې چې تېر ځل که مونږ وګورو د طالبانو پالیسي او دې ځل مونږ وګورو دا ډېره چینج ده ډېره بدله ده تېر ځل کې به
دا سوچم چانه شو کولای چې زنانا بغیر پروډونو باندې روزي مظاهره وکي اوس مونږ وګورو چې په کابل کې روزانه مظاهره د زنانا روانې وي په غیبنه نه لټی چارج کیږي په غیبنه نه ګولې اورول کیږي ناغه نه وشتل شي هغه نه نیول شي نو دا غره په طالبانو پالیسی دا ګورنمنټم بهر دنیا م دا غوړي خلک هم دا غوړي چې خلکو ته خپل مرزي باندې ژوند ترول مواقع ورکي نو کدا غ روان شي نو زمای چې طالبان کا چرته غلطی ونه کی لکه شخصي غلطی به کول چې څړای په پلار روان وو زبا یو خبره ته وکم چې ما سره یو کس ملو شوی وی چې ما خوست کې درې ځله مزدیګر منځ وکړو او درې ځل مې چې منځ کولو بیا ما ورته وی چې سلور رکعت منځ کوم خود طالبانو د پاره ویل چې ما به خبره به نه اوریدل ما به ورته چې ما منځ کړی د دې په زبردستی په مونږ باندې کولو نو کچرته داسې زونه نه وی او خلکو سره خپل مرزي وی طریقه کار وی نو مونږ دا وی چې ګورنمنټ بهر دنیا م دا غواړي چې خلکو ته امن امان ملو شي سہولیات هم ملو شي نو موجوده حالاتو کې کدی داسې پالیسی روانه کړله نو افغانستان خلک هم په دې باندې راضي دي چې داس نمونه طریقه کار سره مونږ ګورنمنټ راشي نور بهر مونږ هیله لرو چې په شمالي وزیرستان کې امن به وي او ماته دا یو خبره وکړي چې ټوریزم سونه سکوپ دی آیا عام خلک چې دی پاکستان نه پېښور نه خیبر پختونخوا نه یا پاکستان دی بلې نور علاقو نه آیا هغوی سیر او تفریح دپاره شمالي وزیرستان ته تللی شي او هلته څه دی سیر دپاره ګوره هلته که مونږ وګورو اوس الحمدلله د بنو خلک د جنوبي اضلاع خلک لکه مروت کرک خلک که تاسو وګورئ تیر اختر کې په هزارهاو ګاډي راغلې وې ما باقاعده هغه ډي سي صاحب ته او ډي پي او صاحب سره ما په دې باندې ملاقات شوی چې خدای دپاره د هغه ګاډیو دپاره تاسو طریقه کار جوړ کړئ رزمک چې دی هغه بالکل داسې موسم دی لکه مري شوال چې دی هغه بالکل داسې دی لکه کشمیر نو هغې ښکلا که تاسو وګورئ هغې که موسم که تاسو وګورئ نو هغه په مري او په غنه ښکلا زیاته ده بل دغه ده چې که جنوبي اضلاع خلک مري ته ځي نو فصله زیاته ده خرڅه زیاته کیږي نو هغه موسم هغه طریقه کار هغه سیر و تفریق دی ته په شمالي وزیرستان کې ملاویږي خو په کار دغه ده چې ګورنمنټ صوبایي حکومت په دې باندې صرف اعلاناتو پورې محدود نه وي باقاعده رزمک کې دی دپاره خلکو دپاره سهولیات ورکول په کار وي په لاره باندې چې پوسټونو باندې مونږ صحافیان اپیلونه کوو چې یاره دغه چې کوم بهر خلک راځي دې ته په چک پوسټونو باندې سهولیات ورکول په کار وي نو هلته رهن سهن کې اوس رزمک ته تیرو ورځو کې زه لاړ شوم ما چې جایزه واخیسته هلته خلک به راغلل خیمې به یې لګولې وې ځوانان به راغلي وي چا به دوکړې راوړې چا به نوره ګپ شپ لګولو خو بې دپاره به لوټه په میلیونو میلیونو ګرځوله اوبه به نه وي نو په کار دغه ده چې ګورنمنټ په داسې سیزونو باندې خیال وکړي هلته چې کله کسان راشي هغې دپاره انتظارګاوې جوړې شي یا رزمک داسې موسم دی لکه بالکل ما درته وایي چې مري غوندې ګنټه پس باران شروع کیږي نو هغې دپاره خلکو دپاره داسې پناهګاهې جوړول په کار دي چې خلک نور هم زیات شي شمالي وزیرستان کې که خدای پاک شوال هم ایریا غا کړله نو کلیر کړله نو هغه به هم ډېره ښکلې علاقه ده خلک په ډېر زیات راځي او زه وایم چې کې پی کې نه خلک هلته د پېښور نه هم خلک هلته راځي چې وزیرستان کې داسې غا دي خو صوبایي حکومت ته هم لږ داسې مواری جوړېږي چې هغې ته سهولیات ورکړي ډېره مننه نور بارام ته تاسو د کسوری ډیجیټل ترالی او مونږ ته پهلا ځل د شمالي وزیرستان اوسیدونکو نه د شمالي وزیرستان حالات او واقعیات نه مونږ به خبر شو او مونږ امید لرو چې انشاء الله ټورست چې دی هغه د پوره پاکستان نه یو ورځ به داسې راځي چې مونږ به شمالي وزیرستان ته برازو ډېره مننه